جی بالکل دا وخت زه موجود یم یو نجي شاهجهان کې دلته د لایف سټاک او د فلټري په کمباین یو ایکسپو انعقاد کړی دی. دا د زموږ سره د فلټري اسوسییشن صوبایي صدر راجولي صاحب موجود دی، هغې سره خبرې کوو. دا زموږ د سالانه دویمه ایکسپو ده، فلټري پیل وکړل شوی، بیا د لایف سټاک شو، اوس دا کمباین لایف سټاک او فلټري ایکسپو ده او دا کار کې موږ یو ځل کوو او په دې کې چې کوم ځای موږ تقریبا چې د 50 نفره سټالونه لګېدلي دي او مختلف کمپني دي، هغه مختلف میډیسن والا د فوډ فارمینګ چې کوم دی د هغې اکوپمنټ دي او د هغې چې کوم دی نور سامانونه دي او هغه نوي نوي څیزونه راغلي، هغه فارمر چې کوم دی هغې سره هغوی نوي دغه باندې مفید کوي، نوي نوي مشورې د هغوی نه اخلي، نوي نوي څیزونه دي. ځکه چې مخکې زموږ فوډ صوبایي د سکیپیکې کې په زړه طریقه روانه وه او اوس ماشاءالله دا نوي سیمې کنټرول شو دا څیزونه ټول شو، نو هغې سره خو یو زموږ پروډکشن سیوا کېږي اس ډېر خپل فارمنگ کی طرف ہم نے اس کو کہا کہ فارمنگ کی طرف آئیں اور ہم ان کو نئے نئے طریقوں پر ٹریننگ دیں گے اور فارمنگ سکھائیں گے. گورنمنٹ کی پیٹرنیج میں یہ اجلاس یہ ایکسپو منعقد ہو رہا ہے اور پشاور میں، تو جو پارٹیسپینٹ ہیں ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور آرگنائزر کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اس کی بات یہ ہے کہ چیف منسٹر صاحب نے خود کمٹ کیا تھا کہ وہ آئیں گے، وہ خود ایک فارمر ہے اور لائف اسٹاک ایگریکلچر ان کی ٹاپ پرائرٹیز پہ ہے، بٹ ان کی کچھ انگیجمنٹ کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے اور ہمارے منسٹر صاحب بھی تو جو چیئرمین ہے اسٹینڈنگ کمیٹی کی شیر علی صاحب یہ خود آئے ہیں تاکہ گورنمنٹ کی ریپرزنٹیشن آف میں ایز اے سیکٹری اور تمام سٹاف ہمارے ڈی جی سے لے کے مطلب ہمارے ڈسٹرکٹ ڈائریکٹر تک وہ سارے اس میں پارٹیسپیٹ کریں. تو دس شوز کے جو ہمارا جذبہ ہے، جو ہمارا انٹرسٹ ہے سیکٹر میں ایز اے گورنمنٹ، وہ آپ کے سامنے واضح ہے کہ جو عام فارمر آئے اس کو جو اکوپمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے نا، تو ہمارا سارا جو ڈپینڈنٹ ہے وہ تو ہم پنجاب ڈپینڈنٹ ہیں. یہاں پہ کھیتی میں فرسٹ ٹائم ہوا ہے کہ یہ تینوں ڈپارٹمنٹ ایک چکر سارے اس میں اسٹال لگائے ہوئے ہیں. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ جن کمپنیوں نے یہاں پہ اسٹال لگائے، فارماسیوٹیکل کمپنیوں نے، نیوٹراسیوٹیکل کمپنیوں نے، فیڈ ملک کمپنیوں نے، بینک والی بھی ادھر آئے. تو یہ جو فارمرس کی جو بیسک مسائل ہیں نا وہ ہم ایک صرف ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی بالکل اس وقت ہمارے ساتھ وسیلہ لیبارٹری پرائیویٹ لمیٹڈ کا اونر موجود ہے محمد ارشاد سے، اس کے ساتھ بات کریں. سر آج آپ نے دیکھا کہ کمبائن ایکسپو لگی ہوئی ہے، کس نظر سے دیکھا ہے سر؟ یہ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم بات یہ ہے کہ تو بڑے بڑے ایونٹ ہے، کافی لوگ آ گئے ہیں، ٹیکنیکل لوگ بھی ہے، کے بی سے لوگ آ گئے ہیں، ڈاکٹر بھی آ گئے ہیں، فارمر بھی آ گئے ہیں، میرے سے لوگ بھی آ گئے ہیں، پولیٹکس سے لوگ بھی آ گئی ہے. تو الحمدللہ یہ تو ایونٹ بہت بڑی کامیاب ہے کیونکہ ایک سلمت ہوتی ہے تو سب لوگ نظر سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دوسری بات یہ ہے کہ ایک انٹریکشن کا ذریعہ ہے، فارم دیا جاتا ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں چیز استعمال کر رہا ہوں، ہے اس کے حدود ہے، اس کی فیکٹری ہے، وہ چیز میں استعمال کروں ایک نمبر استعمال کرنا ہے، استعمال کروں. اس کے علاوہ کوئی پتہ چلا کہ فٹ کے بھی آ گئے ہیں، ون کے بھی آ گئے ہیں، میڈیسن بھی آ گئے ہیں. تو اس کو جو ہے آج کل پروموشن کا سب بہترین ذریعہ جو ہے اور جاننے کے لیے لرننگ کے لیے بہترین سورس ہے اس کو ہے. سر آپ کی بات ہے خاص مخصوص ایک سائڈ پہ کام کرتی ہے کہ نہیں مختلف پروڈکٹس بناتے ہیں؟ نہیں، ہم لائف اسٹائل کی پروڈکٹ بھی بناتے ہیں، ہم پولٹری کی میڈیسن بھی بناتے ہیں، اس کے ہم ابتدائی دودھ کے بناتے ہیں، دونوں کمبائن اس کے بناتے ہیں. اس کے لیے ہم دودھ کے لیے بنانے کے لیے دودھ کے پاس دوائی ہے وہ بھی بناتے ہیں، دودھ کے لیے بھی. ٹھیک ہے، کریں پچھلے سال سے پہلے ایگزیبیشن سے پہلے کی تو یہ ایک سال بھی نہیں ہوا، مطلب تھوڑی دیر ہوئی ہے، وہ اپریل میں ہوئی تھی. تو الحمدللہ مطلب ایک اچھا رسپانس ملا ہے، ہمارا ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک اچھا ہوا ہے. اور یہاں پہ آنے کا خاص طور پہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے افغانی بھائی ہیں وہ یہاں پہ ایزیلی ان کی اپروچ ہے. تو ہماری افغانستان میں بھی پوری ڈسٹریبیوشن نیٹ ورکنگ ہو گئی ہے، مطلب سپلائی چین ہماری اچھی ہو گئی ہے، تو اس کا ڈیفینیٹلی ہمیں فائدہ ہوا ہے. الحمدللہ بس کہتے نا 5 کہتے نا 12 کہتے نور فول شخص سمجھ نور کون کو تسلی بس انشاءاللہ پروڈکٹ کو خطا رکھ دے چھوڑ دی اس کی سب میں کم پروڈکٹ خرچے আমরা ব্র্যাক প্রোডাক্ট খরচাও ওখানে نتیجه ورکړي په افغانستان عمر خرچے دا 10 لک 12 لک خرچا تو میاشتې ماشاءاللہ. جی سر کیا کہیں گے؟ جی یہ افغانستان کی پارٹی آئی ہوئی ہے، آپ اس کو مان دیتے ہیں؟ جی جیسے آپ کو پتہ ہے فارماسیوٹیکل اور وٹرانس فارماسیوٹیکل کے جو مال ہے، ہم ہر منتھ میں وٹرانس فارماسیوٹیکل کی جو پروڈکٹ ہے کینراکس افغانستان بھیجتے ہیں اور بہت اچھا رزلٹ آتا ہے اور افغانستان کی جو پارٹیز ہیں ہم سے بہت زیادہ مطمئن ہیں. سر یہ جی بالکل ایکسپو لګېدلې ده، هر چا د زخم دوايي راغستې ده او چا د پولیو د زیاتولو د طاقت پوډرې راغستې دي. حکومت موږ یو ناشنا کار ته کیسه د منظور صاحب کې بچي سټال لګوي، منظور صاحب سره خبرې کوو او مشر راغلی دی چې په سټال کې ناست دی. سب وایي جی زه په ډېر خوشاله یم چې چې موږ په اوپر کړلې
daga sun gaje mun waro ta mun ta garuwar ta sun gaje mun ta da bozar wata sun gaje mun ta da sa to da barra cikin garuwar ta da wara da zai da sukun da warkun da fara mun ta da cewa garuwar ta ya fadi da warta ko da ce ba kike cewa rogi ya gini muka ci da gai a ga tun cikin man cikin da bilkul rilaci a bilkul a ga fara ta zai yace a fate a sarwe da lazim a manzum dan sai ba zaman da kamtan jimuru ce da program asal kimin da da fara ko cikin technical su zuwa ne yau machinery da medicine da injectionary abaka ga ce zamidar rashi arsalai guri yar duniya sawu ne yadda ce quality guri zaka ce ba quality control ba ne compromise zare baka cikin da quality kai no sare insan mahwandi ji da insan quality kane na ga cikin tarkini shi kawai wala shan baka ga cikin quality ga ne bilkul compromise ne ko man da guru ce kan kabdani di asiri kan kabdani khabara kai mun sara tike kalcin da agam guri cikin system titi kama industry titi au quality titi mun ban insha Allah taala hu da bara business kun au sewa titi amun da wutara agreement ko sabbi ki cha participation ne kare ya kan kabyan ya distribution ya am awam unas agina wata kana mu a wata zanji fakar da shi au khabari da kawal ko ya kawal da ba ki ci da ko khalid masalai digi sidar si sarkini da caje ko wawri sawawri sabini da salafu izbiti to sayini no sa'awri no ma bakanti ga babil maru da dina sar khas kan mun malakan rijan dike mi da kasu falda ti talib bumdi are awam da bata bayar ma to za bal malakan rijan da bal bidul khabar ko talfata dul buktano da पैगाम warkun ci fakar da ci min da bardi no gari ko ya ci sarakar ko da wani khal business ډیر زیات خره زګه کته ځان خطول غواړي ځان سټیبل کول غواړي ځان مالدار کول غواړي نو په کار چې موږ خپل اغستل خرڅول خپل بزنس شروع کړو اور بزنس نور کې سټارټینګ دنیا تاریخ وګوره چیرته سودانه شي چې پیدا شوی مالدار دی چې خپل بزنس تلاسه چولې چې مهنت کړی هغه مهنت الله چیرته چانه ځای کې الله پاتې چټي زه به کار دا ریکوست دا پیغام خپل ټول خبر کو تلفاته ریکوست کوم چې راوځي پر روزګار شروع کړي د لږو پیسو شروع کړي پر روزګار شروع کړي او خاص کر په لایف سټایل کې چې کوم زبردست مزه په هیڅ کې نشته دا کوم څومره زمون چې ایکسپورا اراوي زمون دي چې صاحبان دا وکیل څومره زمون تنظیم چې دا زمیدار او هغه کې خپل مهنت کوي هغه شکریہ ادا کوم او من رانو تاسو نه غواړم نه له موږ راغلو یو کته دا د دې لپاره دا چې موږ وګورو پولیټیکل وګورو چې په پولیټیکل څنګه مطلب دی چې دفترون د غلط شي من هغه دا کپیان سره موږ اګریمنټ وکړو پکار دا چې په پولیټیکل دا هیڅ کوم کمپرمایز نه پکار ځکه چې د انسان پولیټیکل انسان مطلب قوانین نشي دا شان د دوی پولیټیکل نه دا شان دي او چې دا شي کولای دا ډېر نه ستاته دا موږ لپاره پولیټیکل ډېر زیات ضروري پکار دا پکار دا چې زمیدار خلک دې تراشي او یو فیسټیلیټي او आगे के प्रोग्राम दिला सी दखल सारो आगे सब वाली फंक्शन सर ये बताइए आज इसरो का दूसरा दिन था मिनिस्टर साहब भी हैं और आपकी स्टाइल को उसने बहुत ज्यादा तवज्जो दी है क्या वजह है सर क्या कहेंगे इस पे बातें हैं कि मैं लाइफ स्टाइल के साथ और स्पेशल डोनर के साथ मैं बिजनेस करता हूँ 20 साल से करता हूँ दुकान के साथ बाकी के अलावा करता हूँ तो मिनिस्टर साहब के साथ इंटरेक्शन होते रहते हैं कई दफा मैं समझ भी हूँ डिपार्टमेंट के फेवर भी मिला हूँ डिपार्टमेंट के जो कब्जा है उसके खिलाफ भी मिला हूँ ठीक है ना तो मनीष साहब पास जानते हैं ठीक है ना और ये है कि शुक्र है खुद मैंने आता है क्योंकि जैसे वाहिद बात हो जिसकी एक्टिविटी दिखती है ये सर ने ये मुझे आज आप लोग बहुत से बनाएंगे लेकिन मेरा तरफ है कि मैं ऐसा बने बहुत दिक्कत है तो इसी वजह से भी थोड़ा सा क्योंकि मैं लगता है कि बहुत ज्यादा है थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा पूरे पाकिस्तान में पंजाब में सिंध में बलूचिस्तान में मैं सर्विस करता हूँ उसके जितने भी बीजी है वो मेरे से सर में जानते हैं इस बात नहीं है ठीक है इंशाल्लाह हम क्वालिटी देते हैं मेरे की इसमें कंप्रोमाइज नहीं करते सर्विस देते हैं अपने आप को कंपटीशन में किसी को नहीं करते ठीक है क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज नहीं करते ठीक है हर जगह इंशाल्लाह हम दूसरी बात यह है कि इससे में जितने भी लोग हैं 10 के अलावा जो मौके के अलावा बिजनेस में सबसे ज्यादा करते हैं उसमें ऐसा मैं सबसे एजुकेटेड हूँ ये भी एक आंसर है कि लोग मुझे जो वोट देते हैं ना उसको पता है क्या है कितना एजुकेटेड बंदा है जो कर रहे हैं सब दुकानदार है मेरे पास क्या है क्या है सबको पता है उनका हो जाते हैं लोग जो डायरेक्टर भी है वो भी और दूसरे मिनिस्टर भी है जो सिटी लेवल वाले उसको पता है कि एजुकेशन क्या है इसमें क्या है दूसरा दिन थैंक यू सो मच और मैं तो सबसे पहले बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करूंगा कि जो लाइफस्टाइल डिपार्टमेंट है हर साल में 2-3 दफा ये जो एक्सपो का इनकार करता है ये बहुत अच्छा उनका इकदाम है हम भी भरपूर हर साल शिरकत करते हैं आज वजीर साहब भी आए सेक्रेटरी साहब भी आए डीजी साहब भी आए पीडी साहब भी थे सारे साहबान आए थे और आज रश बहुत ज्यादा था
اور جو عوام جس طرح آ رہی ہے، جس طرح وہ حصہ لے رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ انڈسٹری کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا. ہونی چاہیے ہر سال میں جو ہے نا یہ ہونی چاہیے. اس سے جو ہے نا لوگوں کو، کسانوں کو اور کسٹمر کو جو ہے نا اس میں بہت ہی بینیفٹ ملتا ہے. بہت دور دور سے فارماسیوٹیکل یونٹ سے آتے ہیں، وہ آ کے اپنے اسٹال لگاتے ہیں. اس سے آسانی رہتی ہے میڈیسن کی پہنچ سے. جو ہے نا یہ بہت اچھا کام ہے. منسٹر صاحب ہم راگے لو اور سیکٹری صاحب راگے لو او رو اسٹیپ بائی اسٹیپ لپروس کال نابل کال نا اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر کال په خلکو کې رو اویرنس پیدا کیږي. فارمر مرضی زمونږ ډاکټر صاحبان چې کوم دوه سیکټر دی، یو هغه سیکټر دی چې کوم ګورنمنت سره ریلیټډ دی او ګورنمنت جاب دی. د ډایریکټر د ډي سي صاحب نواله ترته د ویټنری اسسټنټ او ټول راغلي دي، وزټ کړي دي. نوی نوی سیزونه میډیسن چې کوم راغلي موږ یې سره غوي انټروډیوس کړي دي. بل فارمر حواله سره د تیر شوي کال په نسبت سکال ډیر زیات فارمر داسې راغلي چې دې دلته کې موږ سره ډسکشن وکړو، د هغه حوالې سره خبرې اترې وکړې، د فیوچر حوالې سره، د ډیری فارم حوالې سره. نو ډیر بهترین مونږ فیل کوي. گورنمنٹ کے پی کے کی عوام کے پی کے جتنے ویٹرنری انڈسٹری کے لوگ ہیں ان کو اس کامیاب ترین شو پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں نمائندگی کر رہا ہوں مارکیٹنگ مینیجر کے عہدے پر اورین گروپ سے. اورین گروپ پاکستان کی وہ بہترین کمپنی اپنی شاندار ویکسینز، اینٹی بائیوٹکس، نیوٹریشن کی وجہ سے، جو کہ تمام فارمرز کی پسندیدہ کمپنی ہے. میرا خیال ہے اگر پنجاب سے ہم جیسی ٹیمیں آتی ہیں تو یہ کے پی کے لیے ایک سمبل کے طور پہ آتی ہیں تاکہ یہاں کے ویٹرینرین جو فیمیلز ہیں ان کو انکریج کیا جا سکے. یہاں پہ آئی تھی خواتین، جی یہاں پر بھی خوشی ہوتی ہے اس طرح کی مطلب فیمیلز کو آتے ہوئے. فیمیلز کو اس فیلڈ میں بھی آنا چاہیے، آگے سے آگے بہتر جو ایڈوانسمنٹ ہے اس کی طرف بھی آنا چاہیے. لیکن اس میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو پورے سال میں اکٹھے لوگوں کو نہیں مل سکتے یا اتنے لوگوں کے پاس نہیں جا سکتے. ادھر ماشاء اللہ پورے کے پی کے سے، افغانستان سے کافی لوگ آئے جو ہمیں یہ ایک چھت کے نیچے جن سے ملاقات ہو گئی، ایک نیا ریلیشن بن گیا. لوگوں کو ہماری کمپنی کا پتہ چلا، ہماری کمپنی کو لوگوں کا پتہ چلا. یہ ایک اچھا بینیفٹ ہوتا ہے. اس سے بندہ خود را گیا اس کی پہلا خو جی تاسو شکریہ ادا کوم، ډیره مننه چې تاسو زموږ د اهم ایونت ته راغئ. او دا خبره ستاسو بالکل ټیک ده چې پرون خلک ګیلهمند وو چونکې لږه ګرمي وه، بل سی ایم هم رانغی، منسټر هم رانغی او دوه کاروباري خلک خو راځي ځکه چې موږ پبلک ځای لګو چې د پبلک مشران راشي، ذمہدار راشي، فارمران راشي، زموږ بزنس ډیولپ شي، خلکو ته موږ آګاهي ورکړو. نو موږ چونکې منسټر صاحب راغی او د هغې ازالۍ وکړه، نو دا خلک چې کوم دی لږ په حوصله کې شو چې زه یاره که پرون زموږ خفګان نو نن ختم شو. رئیس صدر راجوری صاحب موږ سره موجود دي. حضرت راجوری صاحب تاسو ګیله نن ختمه شوله، ما خیال منسټر صاحب خپله راغی. څه به وایي؟ موږ خو بس دا کینه ده چې پرون زموږ منسټر صاحب نو موږ هغې نه خفه خو نن راغی، هغه خپل عذر پیش کړه چې زه نه وم هلته او بل ځای ته تللی وم، بس ایمرجنسي وه، په هغې کې د هغې کې میټینګ و اسلام آباد ته. نو نن ډایرکټ راغی، موږ له وخته ټایم راکړ، نو موږ اوس خوشحاله شو. سره زمونږ حکومتي غونډه وه راغلې وه چې موږ پرون نه راغلي، نن هغې راغلل، دوی خوشحاله دي. او بله دوی دا هم وایي چې کوم د ارګنایزیشن نه د دې خلکو څه ګیلې وي چې دا ګرمي ده خو د موسم وجه وه. او بله پېره دوی دا وایي چې موږ به کوشش کوو چې دا پروګرام موږ د دې نه نور هم ښه ارګنایز کړو او موسم په واسطه لکه په یخنۍ غوندې کې سیسټم جوړ کړو چې خلکو د ګرمۍ سره دغه نه وي. هغه خلکو ته هم پیغام ورکړو چې تاسو اوس موجوده ویډیوګانې ګورئ چې تاسو نه راغلي، خو را روان ایکسپو له ځان خامخا راورسوئ، خپلې خپلې سټال ولګوئ، عام وګړی، دوکاندار، ډسټریبیوټر، ډاکټر دې هم راشي او د دې ایکسپو نه دې فایده واخلي.